تاو ګره مرګرو دلته نه بل اوس رشک پروتی دا دې نه مخ کې تنه یو ډاکسن پرې وته صحیح کې دلته یو رشک پرې وته یګې لګ سو وخت ادا سه شپګو ګاډي پرې وتل کنه ها د دنیا ګاډي دلته نه پرې وته دا ډیر خطرناک ځای دی ډیر لوی کمر دی دا وګوره ډیر ډینجر مور دی دا لکه کسان موجود دي دا ډیر خطرناک ځای دی او دې موړ کې اکثر ګاډي چرتاویږي نو دې طرف ته بشماره ګاډي دا سره لې چې پری وته دا مشران موجود دي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه کاکا خی الحمدللہ تاسو د دې ځای او د کینګ دې دا کوم ځای دی دا لوکیشن را دی بیان کې دا ورو دی ها او دا غار چې کوم دی کنه دا کټای خو لکه دا موړ ډیر سخت دی نه لکه ډیر ګاډي دا سلان نه پری وتل لکه دا اوس مونږ ته ضرورت ته چې دې ته لکه ډانګا مانګا چرته وشي او دا مخامخ غار چې کوم دی دا لکه کټای وشي دا موړ لکه کرام شي ها نو دې مونږ ته ضرورت ته خاص ان شاء الله خلق به کوي چې کوم هو خلق ته کار ملاو شي نو هغه به ان شاء الله کوي دا موږ نه یو چې نبی کوي صحیح مونږ ته زر تر زر وشي ها دا راته دلته نه تیز رفتار پرو دی وسور از شوی ای دیو تقریبا یو پینزل لسری دی بکی ها پینزل لسری دی بکی ها ای دینه مخ کتن یو ڈاکسن پری وته صحیح کدل د یو رشک پری وته یغی لک سو وخت ادا سه شپاگو گاڑی پری وتل کنه ها خو دی دی مو په واجا چې دل ته باد وخت کی گاڑے تماشی کنه څنګه نقصان خوب شوی کسان به زخمیانی زخمیانو په کی ډیرو لک گاڑی نقصان شوی ها نو سر روڈ چ جوړې دو چاور ته داونه وچ دې ته دا باونډري وال پکار دی خطرناک زیری ورته ویلو واغې ویلو چې وبي کوو لکه به دې صدقه و نه شو تفشش و نه شو لکه دلته دا نه علي چې کمی دی دا شګه دا داړو والا دې ته راوړ کنه با دې واخ کې ټریکټر والا راشي هغه ته نه فاکټې راډا کې کې دې پلی ویلو لکه اوس دلته کوزه دې ځکه یو کوزه یو کروڑ خراب شوی دی ډانګا و پکار دی صحیح نو موږ یو چې دا زر تر زر وشي صحیح دا راته دلته چې کم تاسو د علاقې کم ممبران دي ویزټ کوي د طرف راځي نو کله کله خدا سره راځي خو همیشه تن ته نه راځي دا مسله ورته چا په وګ کې نه چولی ګیر دا سي موږ کمزورته په واجا نه کومه غي تر رسیدلې نه یو ها خو کوم راسو نو ډیر دغه نه کوي ها دلته نور مرګری دي السلام علیکم امیر صاحب څنګه وعلیکم السلام لکتی زوای څنګه دا سم مساله د لګو زه حتر اتو کې دا موړ سخ موړ دی نو دا خو ثواب کاروم دی چې سړی دا خدمت کوي کنه ثواب کاروم دی چې غټ موړ دی او ډیر خلکو ته نقصان نه اکثر چې گاډه کرا شي نو بیا بل گاډه کټ وای نو گاډه کټ شي وای بیا کنټرول نه وي گاډه نقصان کوي سخ وخت نه کوي نو مو حکومت نن کو مشرانو نن کو چې بيدا موږ دا مسله حل کړي ځکه چې دا سه غریب سړی په کې پری وځي او ټول عمر وغه هغه شي بهرامه شي صحیح دلته پنځش پګو اکسیډنټونه شي گاډي پریوتی دي نو دا غریب خلک پکې روزانه فروزي زخمیان کیږي د دې خلص دي نو دې حال خدای چې دا مخوجه دا کټای ورته وشي نو خو دې کبن دیوال وشي هم سخت ده کنه ای سره بغاړه ټکراوي شي خو دا موړ وزین دا به تر وي ٹھیک شو جی ها بابا څنګه یې وعلیکم السلام صبر غواړه بری حوالی سره هماره سره دا ویل غواړه جدا او ڈرائیور سیٹ موڑ دے صحیح نو پدے وہ جو سلیم دا ایکسیڈنٹ دی کی صحیح دا گاڑی چی پری ہو جی او بل چکم دے دا ریکشکی پری ہو جی او ڈاٹسن پری ہو تو دا سے نور گاڑی ماڑی پری ہو تقریبا اتنا گاڑی پری ہو صحیح شو نو کوئی دے کون ریوار ستا صحیح نایا اس تے افسران مانا دا ہو کی چی مہربانی دی ہو کی یا خود دې ته باونډري وال ولګي او یا دې کټای وکي صحیح چې کم څه هغه ته خرچه په کم را دي نا هغه کار دی هغه کار دی خیر موږ نور څه نه غواړو کوم دا غواړو چې دې څه حل ټیک شو ټیک شو ها ملګرو تاسو قتل دا مندخیل علاقہ دا دغه خطرناک مور دی بیا دغه مور کې ګاډي تیز راشي ته
دا ملګری وای چې اته نه گاڑی پروتی دی خکته خورتا او ډیر غریبانان مزدور کارا چې کم ډریورانو یا نور داسې ډیر خلک پکې زخمیان شوي دي. نو دا علاقې چې کوم مشرانو دای خبرې تاسو واورېدی دوی وایي مونږ تاسو نه اعلی حکامو ته دغه خواست کوي چې مونږ تاسو نه څه نه غواړو خو صرف دومره عرض کوو چې مهرباني وکړئ یا راشئ دې ته چې کوم باؤنډری والی دی هغه ورته ته وکړئ او یا دا غار لوندې کټ کې چې په کوم شي باندې هر چا کمه راځي تاسو هغه کار وکړئ. نو ملګرو دا ویډیو مخکې شیر کړئ چې د دې څه حل روځي. ویډیو مو په ځکه وکړه چې دلته کې اته نخو حادثې شوي دي او ډېر خلک پکې زخمیان شوي دي او الله دې نه کړي که دغه حل وي نو داسې نورې حادثې خو هم کیدای شي. ویډیو مخکې شیر کړئ او موږ ته راکړئ اجازت. د لوی الله په امان.